نو السلام علیکم مرګر بیا خبرونه ته واپس راځو یو وړې شان وقفې نه پس اوس موږ سره چې کوم دی نو سجاد خوتی صاحب ناست دی د دې خو ډېر خوندور او ډېر تراحه کلامونه چې وته وویل شي داسې کلامونه وینا مالک دی نو دی سره ناست یو د دې نه سورو تاسو ته سره ډالې کو نو السلام علیکم وعلیکم السلام ډېره مننه کوم د گرین سټوډیو د ملګرو بیا خصوصا د خپل مشر پیر صاحب امام منظر علی شاه باچا صاحب تشریف فرما دے نن زمو سره دے مل مرے خوشحاله یو ورته چې زمو غریب خانه ته دی تشریف روړے او ستاسو د ټولو ملګرو ډیر زیات مشکورې ما دا په ګڼ شمېر تعداد کې چې کم ملګری نن راغون شوی نو هر څومره چې ستاسو مننه او کم شکریا مو ادا کوم نو په حیثیت یو کوربا دا به ما د پاره ډیر زیات کم وي خو بس صبر دومره به ویم چې پالا ګران شی او په هغه څه باندې خوشحاله شی چې بس ستاسو خوشحاله یي ستاسو هم ډیره مننه مونږ له بلکې دعوت را کولو مونږ سره خپل ټیم شریک کولو مونږ سره خپل احساسات شریک کولو ډیره مننه نو دین پس په مونږه کلام تر تلړ شو او د دین بس خوندور کلامونه اور وته ست ډالې کو مننه شپاق بھائی پیر صاحب د غزل نمخ کې یو دو سلور سوپیانه شعرونه چې مصور یې خود ستاینه په یاسین وکړي چه مصور یې خود ستاینه په یاسین وکړي زړه به مې سرنګه انکار لدی جبین وکړي او زه د الف لام او د میم په معنا ورسېدم زه د الف لام او د میم په معنا ورسېدم اوس یې که هر څنګه معنا مفسرین وکړي او چې مې د یار نوم سره نه وای تړلې درود چې مې د یار نوم سره نه وای تړلې درود جبریل خیره کوي رسول مې پیامی نکړي او یوسف درور پاتې کولو لبانه لټوي یوسف درور پاتې کولو لبانه لټوي ګنی نو سرنګ بغلا بن یامین نکړي او د دوو ساګانو منځ کې لس کرته تا یادوم د دوو ساګانو منځ کې لس کرته تا یادوم زما پشان مینه بسوک په سر زمین وکړي او چې مې لبان ستا په لعاب باندې ځان نه لامبوي چې مې لبان ستا په لعاب باندې ځان نه لامبوي د محبت د روایاتو به توهین وکړي چې مې لبان ستا په لعاب باندې ځان نه لامبوي د محبت د روایاتو به توهین وکړي او سجاده اوس عذاب قبر نه څه خوف او حراس سجاده اوس عذاب قبر نه څه خوف او حراس ګل چې ستا په روپټه کې مې تدفین وکړي چې مصور یہ خود ستاینه په یاسین وکړي زړه به مې سرنګ انکار لدی جبین وکړي ملګری په فرمایش باندې ز غزل ستاسو ټولو ملګرو ته ډالې کوم چې ایمان تکمیل ته رسوي دا ستا کافر غيګا ایمان تکمیل ته رسوي دا ستا کافر غيګا د غم چاټه ماتې کړي ستا یو زور ورغيګا او استاد پلیت لاسو پځه پاس پنې زکه خدي استاد پلیت لاسو پځه پاس پنې زکه خدي د حسین سر نه چراتاو نکړې شمره غيګا استاد پلیت لاسو پځه پاس پنې زکه خدي د حسین سر نه چراتاو نکړې شمره غيګا استاد تصور کې بمه غيګې د سپوږمې غستې ستا تصور کې به مې غېږې د سپوږمۍ غستې خالی مې نشوه ټوله شپه کې تر سهاره غېږه او اتاره زه صندوق جرندکه او په بیرته لاړ شه اوس مې نصیب شوه خوشبوداره له امبره غېږه او
پولی سرات ته وجود می ورت اتوان نه لري پولی سرات ته وجود می ورت اتوان نه لري پورې وتل پورې راه کا پیغمبر غيغا پولی سرات ته وجود می ورت اتوان نه لري پورې وتل پورې راه کا پیغمبر غيغا سجاد می ولي د سجاد پس مکه کرخ راخ کی سجاد می ولي د سجاد پس مکه کرخ راخ کی ورکه ته سجاد ل د سجاد نه مرور غيغا سجاد می ولي د سجاد پس مکه کر خیر اخکی ورکا سجاد لا د سجاد نا مرورا غیگا ایمان تکمیل تر سوی داستا کافر غیگا د غم چاټه ما دکړی ستا یو زور ور غیگا ډیر مهربانی رو ډیر زبردست ډیر خوندور او زبردست کلامونه سجاد هوتی سیب دې سره خزم دا وړغون ته مرکه وا چې تاسو غوړې دا تاسو ولې دا تاسو ته کلامونه هم ډالې کړو نو بیا به راځو بیا به د دې خوندور کلامونه مزي اخلو د دې انقلابي فکر انقلابي شعر چې کوم دی دا وتاو ستا ټول دنیا ته روان دي کو نو د دې وسره مال اشفاخان درا کې اجازه پلوې الله مسپارم د الله پامان.